ستا خبرې ما ته زهر بل ته شات دي زما ستا په روحیت تحفظات دي او دوه غلې سترګې مې د زړه ښار ته راغلي هره ورځ چې پکې اورم واردات دي دوه غلې سترګې مې د زړه کور ته راغلي هره ورځ چې پکې اورم واردات دي ګل بدنه چرته خوږ نشي یریږم څنګل رو لرې کوه بنګړي مې مات دي دبل شوې ماتېدم را ماتېدم په داسې غږ دبل شوې ماتېدم را ماتېدم په داسې غږ جانانه زه به څنګه جړېدم په داسې غږ ته غلې روانېږه ما ته مه وایه چې ځم جانانه خدای ګواه ده چې زه مرم په داسې غږ د زوره ته خبر نه د ناره تکبیر دشمنه بند په بند به دې تړم په داسې غږ په یو چا پسې مات یم قسم دی په یو چا پسې مات یم قسم دی ځان ته جاړم او وفات یم قسم دی زه د هر ښکلي دپاره سم ویړیا یم خو د ځان دپاره قات یم قسم دی مننه زه د هر ښکلي دپاره سم ویړیا یم خو د ځان دپاره قات یم قسم دی هغه څوک چې د زما په دعا ښه ده زه هغې پسې میرات یم قسم دی د ورنه د سپوږمۍ په شانتې پړق وهه راوځه زلفان دې د اوږو د پاسه شړق وهه راوځه واړه مې په خوارو اوده کړه ستا خواله تې راغلم خو ته هم د خدای دپاره ړق وهه راوځه یو څو ورځې دې ایسته په خندا یې تېر کړه د غم د حادثو د جال نه بړق وهه راوځه او چې ما د ملنګۍ اواز کوو ستا په کوڅه کې په جاوله خوله د جاوله ټق وهه بهیوې ما ته هی نه لګېدی تا ته که بهیوې ما ته هی نه لګېدی یاد دي شي له کبره به د خپې نه لګېدی ستاسو په دیوال به چراغان ولګېدلې مونږ کره کوټو کې به ډیوې نه لګېدی هغه وخت که لږ مکاره هسته وې له صبره نن به مو ورونو ته جرندې نه لګېدی دې غم ته مات بشمه دا غم به ونه زغمم دې غم ته مات بشمه تکو د بل ډولۍ کې کېناستې وفات بشمه تا راته نه کتل نوړنګ لکه کابل دې کړمه تا کو راوکتل رنګین لکه د سوات بشمه مننه او زه مې د خپلو شوګیرو په شان بقا لرمه ستا د دیدن په شانتې نه یم چې قات بشمه پروا مې نشته دی اشنا که ستا د وړ نه یم شکر وباسم په دې چې درته پړ نه یم او زما وطنه زما مور یې رالوی کړی دی یم ستا د جنډې لاندې که مړ شم نو مړ نه یم زما وطنه زما مور یې رالوی کړی دی یم ستا د بیرغ لاندې که مړ شم نو مړ نه یم که په تا رور خبر شو څه وشو پروا مه کوه لیونی زه در سره هم ولې ککړ نه یم ربه څه که مرید نه مري پیر چې واخلې ربه څه که مرید نه مري ځینې خلک خو د ربه مزید نه مري بس عباده خو له سترګو مو پناه شي ګنې خدای ګو شهید نه مري چې ما پسې به ښه خفه وي زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي هغه جینۍ به اوس قسم دی په واده خفه وي مننه زه باوري یم چې ما پسې به ښه خفه وي هغه جینۍ به اوس قسم دی په واده خفه وي زما یاران د ماشومانو شان خویونه کوي په نه خبره خوشحالیږي او په نه خفه وي او زه له مودو راسې د ژوند په داسې برید ولاړ یم په خوله خو خاندم خو یو چا پسې مې زړه خفه وي د ژوند د ونې سوري ته د یو سړي ځای کېږي په چا پسې د نه مرو خو په چا پسې د مړه شو او ته مه راځه ته کښېنه د تکلیف ضرورت نشته مړه کېږو خو به هسې یم په تا پسې د مړه شو د ښایست له برکته مشهور یې خو کمې درکې بس دا دی چې مغرور یې د ښایست له برکته مشهور یې خو کمې درکې بس دا دی چې مغرور یې چا پسې چې مې سا وځي راته وایي تاج صاحب چا پسې چې مې سا وځي راته وایي راولم یې درله چا پسې رنځور یې چا پسې چې مې سا وځي راته وایي راولم یې درله چا پسې رنځور یې
مونږ دواړه پرې مین یو خو زما نصیب لږ خوار دا دی خبره بالکل ټیک ده واه مونږ دواړه پرې مین یو خو زما نصیب لږ خوار دی رقیب د پاره رست دی او زما د پاره پوک دی همزولو ورته وویل زخین خو بلا تور دی ویل یې دا منمه خو د ګوړې په شان خوب دی واه دا شعر خو تاج ته ډالۍ که دا هیریار همزولو ورته وویل زخین خو بلا تور دی ویل یې دا منمه خو د ګوړې په شان خوب دی بلبلکۍ دي خو د دې چمن ښایست یې ګڼم نه یې رانیسم او نه ورپسې منډې وهم او خبر ترې نه یم خو سوره کې تر دې راوسته ژوند هغه ناوې ده زه ورپسې منډې وهم ژوند هغه ناوې ده زه ورپسې درپسې چوي مې دا زړګې لیونې ته چېرته یې درپسې چوي مې دا زړګې لیونې ستا چم کې ګرځمه جانانه لیونې لیونې ته چرته یې درپسې چوي مې دا زړګې لیونې ستا چم کې ګرځمه جانانه لیونې لیونې د مینې زور د یوه بله نامه هم راکړله پشته نامه کې راته وایي هر سړی لیونې د کار مو کړله وګوره بیکاره زندگی د کار مو کړله وګوره بیکاره زندگی چې ستا په سر مو وشیندله یاره زندگی د حق د حاپیرې د کمسې دار کې یې سا ورکړه منصور سپیره راوړې وه ترداره زندگی منله د حق د حاپیرې د کمسې دار کې یې سا ورکړه منصور سپیره راوړې وه ترداره زندگی سندرو او سازونو کې مې هره سین غښتې ما کړې د جانانه نغمزاره زندگی ماله بیا مخې له هېڅ څیز هم د مزې نه راځي که ته کوې ماله خو خیرې نه راځي او چې راستنېږم درنه څو ځله کښېنم په لاره خو چې درځم نو بیخي پکې دمې نه راځي او د غره په سر لارې ویسته دي چېرته ټوقې نه دي د نن پرها د شیرینۍ چاله د شپې نه راځي زما یاران د انا جنګ داسې په سر راغستي ځکه خواږه ورکوم هم ماله نږدې نه راځي شپه کې په بام راته یا تلې ونې نو درېدې شپه کې په بام راته یا تلې ونې نو درېدې یا چې په سر راته د سپینه سپوږمۍ نو درېدې شپه کې په بام راته یا تلې ونې نو درېدې یا چې په سر راته د سپینه سپوږمۍ نو درېدې د وصال شپه کې وخت بیخي ملګرتیا نه کوله د وصال شپه کې وخت بیخي ملګرتیا نه کوله په خپل مدار کې وې روانې ګړی نو درېدې او کوي دا ډېره بېوسي په سړي لوبې ګنې کوي دا ډېره بېوسي په سړي لوبې ګنې پردی کوڅه کې به څوک تا ته ډوډۍ نو درېدې نه مې خان ته سر ټیټي کړې ده نه زورور ته نه مې خان ته سر ټیټي کړې ده ما خو بس پاک غني سبحان ته سر ټیټي کړې ده وایي زه وایه کافر شوی خو به نه یم که نه ګستاخو سترګو مې جانان ته سر ټیټي کړې ده مننه وایي زه وایه کافر شوی خو به نه یم که نه ګستاخو سترګو مې جانان ته سر ټیټي کړې ده درنده خویه ته مقام د انسان څه پیژنې درنده خویه ته مقام د انسان څه پیژنې پرښتو هم ګوره انسان ته سر ټیټي کړې ده